أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. رمضان المبارك آخری شپ روزی دی، آخری عشرہ، آخری لس روزے شروع شوی دی، اور تقریباً شپا گیا پنزر روزے زمونگا اختر تپا دی، شپا گیا ہو شپا گیا ہو روزے با پاتی زمونگا اختر تا دے. آخری عشرہ کے زمونگ سے ذمہ دارے دی، یقین دارے چکم ہدایات اللہ اور رسول را کلی دی، پائے و اکثر و ملگرو عمل کلی. نند دے آخری عشرے خصوصاً دا 25 و 27 و 29 رمضان، اور بالخصوص دا 27 رمضان دے حق ادا کول پکار دی. مخکنو متنو کے داس خلقو چداغی عمر و ہزار ہزار دو دو زر کالا درے درے زر کالا ہو، اور پدغ مناسبت و داغی عبادات ہم ڈیرو نخکار را چدے اسلی عمر دو زر کالی اور در دیر عبادات کلی. ٹول خواہ کی بیدی نے نو کنا، ٹول سبقی دندار ہوں، نو داغی دندارو نیک اعمال اگا دا امت مسلمہ دا اعمال ندیر شو. نو دا سوال پیدا کے دو چھ قرآن مجید خو کنتم خیر امت دے امت تولی، آخری امت غور امت بہتری دا اللہ پنیز پدے نہ ثابتی گی چزو دفلانی زویم او دفلان کی نوسیم. تو بہتری دا پارا بنیاد اخو تقوی دا اغل اللہیت تے، و دے امت لا اللہ رب العزت پا ہر کال کی او داس شپا ورکلا چداغی یوش پی عبادت دا ہزار شپو نے بہتر دے. دے نور سے حکمت نشتا دے، حکمت امدارے چا اللہ ثابت کی دا چدا امت مسلمہ امت مرحومہ دا اللہ تا دیر پسندید رے، اور دا غیر پسندید گئے دا وجہ دیل اللہ رب العزت رمضان کی اوشپا ورکلا چا خیر من الف شہر. ہزار چسڑیو کی ہزار سال اور بارہ مانے تقسیم کی گنا، تو پرتا ہوتا ہو لگی چدا سمر کلن تے جڑی گیا. زکر میاش کے کال کے دولس میاش تیخ، اور بارہ مانے جی تقسیم کے تو کافی عمر دینے جڑی گیا، سرہ پاس اب 80 سال جڑی گیا. وچے او سڑے کل بالغ شی اور ہر کال رمضان کے دے داشپا مانزی تا دے کوشش کئی جدا ورطا اللہ ملو کی پا دے کیا عبادت کئی، نو دا دانور امتنونا سم رمخ کے ورسیت اللہ پنیز بہتر امت تے، لیکن اللہ دید پارا ذریعہ دنجات و ذریعہ ترقے عبادت چوکڑے. کم سورت چمالست رے سورت القدر دے با نزان پا یول پکار دی، او آغا گمراہ ہے یا آغا غلط ہے کمچے فکر کے نہ نہو تیری چلا آغے فکرو غلطو پتو لگی. یو سو خبر قرآن مجید نہ ثابت تیری، یو خبر ادارا
چین انزل الله فی لیلۃ القدر دا قران نے ثابت دا نازل ایدل دا قران شروع شوی دی په لیلۃ القدر کې دا لیلۃ القدر به کم زی قران مجید سورۃ البقرہ کې آغا میاشت هم خودلی دا چپائے کے داش پر ازیخ شہر رمضان الذی انزل فیه القرآن دا رمضان میاش اغلا چپائے کے نزول دا قرآن شروع شو دا دو خبر قرآن مجدنا بالکل واضح دی ار سوک پدے پوئی چی نزول دا قرآن شروع شو دے لیلۃ القدر کے او قرآن مجید نزول شروع شے دے پا رمضان کے نو لیلۃ القدر دا بئی پا رمضان کے نوخ کارش ہوا دا رمضان نا باہر وداش پا نئی اس لیلۃ القدر سمانا دا قاف دال رے دا دے دو مطلب ای یو مطلب خو عزت تے پختو کے مقدر استعمالی کی دے عزت پمانہ باندھے فلان کے قدردان سڑے دے اور فلان کے بے قدر دے عزت داشپا دے تا لیلۃ القدر لی ہوئی دا دے عزت شپا دا دا عزت شپا دم ردا چے اللہ دے دیویش پہ عبادت دا ہزار میاشت نہ غور کر دے دا عزت ورکڑے اللہ دل شپے والا لیکن اللہ چ عزت ور کی یو کس پزر و کسان و مان غور کی یو زے پٹول دنیا غور کی یو صورت پٹول قرآن غور کی یو آیت پٹول قرآن غور کی تو دے خبر و تعلق علم سر دے قرآن ٹول دا اللہ کلام دے لیکن د سورۃ البقرہ چکم حیثیت تے اگر نور قرآن نشتر ہے دام دا اللہ کلام دے آغم دا اللہ کلام دے دا اللہ باز کلام لخب اللہ فضیلت ورکڑ دے پا باز باندے سورۃ البقرہ دے مثال نشی پیش کے دے پدے اعتبار بانے جدا لوی سورت تے گڑا حکام دی پگے خبیا پدی صورت کی یو آیت کریمہ دے چاگا دے ٹول نہ افضل و اعظم دے آیت آیت الکرسی ہوئی یہ دا اللہ شان ہوئی اگا ہوئی دا غور ہے دا غیر نفس ٹھیک نہ پر ٹول قرآن کے بیش میں رہ صورتوں نے دی لیکن صورت الاخلاص ادھا قرآن دے درے میں حصے برابر دے خدا اللہ فضیلت ورکل دے انبیاء ٹول اللہ انبیاء دی تلک الرسل فضلنا بعضهم علی بعض منهم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات دا اللہ بشمیر انبیاء دی بعض دا بعض نافذل دی بعض آغا دی چا اللہ آغی سر کلام کردے اور پا دی کی یوی پٹول غور کردے سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن و حدیث کی چسڑے گرزی تو دا قسمہ نکتے اور تمعلومی گی پدے کے دا قصو مسو ضرورت نہیں علمی طور خلق مسلح پول پکار دی دا کم خبرے چ قرآن نے ثابت دی دے انکار کفر دے دا ثابت را چ قرآن پر رمضان کے نازل شے دے اور دا ثابت را چ رمضان پر لیلۃ القدر چلے دا پر رمضان کے دے وہ سمدا شان آیت کریمہ وئی چین انزل اللہ فی لیلۃ مبارکہ منگا ابتدا دا قرآن شروع کرے دا نزول دے منگ شروع کرے دے پا لیلہ مبارکہ گیا دا لیلہ مبارکہ دا کم دے دا آیا دا دا لیلۃ القدر نا سوا سشپا دا دا سوچ دے دے او دلتا گمراہی دی چا خوری گی چرتا مشر نیو غلطی شوی دا انسانانی غلطی وش وسا غلطی بانے خلق کلکو لاری دا دانشمندی نا دا غلطی دا
مشرانی لوی لوی خلقی لیکن چکلا غلطی واضح شی بیا پے کے اتباع نہیں ایک خبر منل نہیں دچا لہو قرآن دے قرآن نے ثابت را چ لیلۃ القدر دا پر رمضان کی دے لیلۃ مبارکہ دام رمضان کی دے دا کم لیلۃ القدر چورت منگ وایو دے تا قرآن لیلۃ مبارکہ ہم ہوئے دا د برکت نش پلا اس منگ خام خا دا شعبان تبوتل دخ چدا جی شعبان کے دا لیلۃ البراءت ورت وئی اب دے کے تقدیر لکھ لکھی لیلۃ القدر سمان دا لیلۃ القدر خطائے و مفہوم اور دخ دویم مفہوم ادارے چ قدر اندازے تو لیلۃ القدر آکم علم چدا اللہ دے ناغا دنیا کے چکم ملائکو بان کار کئی آگے ملائکو تا خپل کار اس پاری اقدر اگی تو اس پاری چراتلوں کے کال کے دادا کو کول لی فلان کی وقت فلانے شے کول لی دا فیصلے تقدیر دام پا لیلۃ القدر کی گئی تا القدر دو مفہوم دی عزت اور دو مفہوم دے اندازہ دا دوڑا سزنا د لیلۃ القدر مفاہیم مفہوم کے پروتی لہذا د لیلۃ القدر استعمال یاد آگے بارک دا خیال کول چدا لیلۃ مبارکہ نہ دا بلکہ لیلۃ مبارکتن بل دا اور غدا پشابان کے نبیا خوب دا قرآن آیا تو نے یوبل خلاف قرآن یو زیدا صاحب تئی چدا منگ پ لیلۃ القدر کس نازل کو اور لیلۃ القدر دے پو رمضان کی اور بلد ثابتی چلے تو مبارکہ دا ہوتے چلے دا مبارک شعبان کی دا اللہ کلام کے ہو دیو بل مخالف خبر ہی نہیں دا انسان کلام کے رات لیشی یو خبر دا بل خلاف بل دا بل خلاف کہ انسان علم محدود دے دے چنل پا کم سس پوئی گی نشاید چ سوا باغی نہ پوئی گی یا شاید چ سوا علم دا غی نڈیر شوی تو دے وجنا دے انسانان و اقوال دے کے دغ شان دے تضارب اختلاف راضی لیکن دا اللہ کلام کے اور دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پسی احادیث کے دا سے قسم اختلاف نہیں خدا کفر نہیں کول پکار دا کفر دے اس غلطی کم زی شوے دا چان شوے دا نہ چاہتا معلوم نہ بس تفاسیر لکھ لی ادے بیان دا عالم ذمہ داری دا را چ هغه د قرآن او سنت په باره کې کم سیزونه چې اٹل حقیقت نه وي دا یې نه بیانې کیسه میسه باندې قرآن نه ثابتېږي په کیسو باندې احادیث نه ثابتېږي فرمان د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا د قرآن مجید مطالب دا په کیسو میسو نه ثابتېږي دا په افراد هم نه ثابتېږي چې فلان کې ویلي تدیرہ پارا قطعی دلیل پکاری قطعی دلیل قرآن منگا ذکر کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیلۃ القدر پبارک ہوئی چدا تاسو پاخری لسشپو کے تلاش کے اور بیا فرمائل پاخری لسشپو کے پنا تکوشپو کے تلاش کے منگ تیدا قبیل دیو دا حدیث ہم دے تائید کئی چدا لیلۃ القدر یا لیلۃ المبارکہ دا رمضان نبار نہ دا دا رمضان کے دن دا او مت دیر مو محروم کا بدعات پہ مکو تر شعبان پہ پین لسم خلق جماعت کے راشی ہو سوک پنڈوسرا الوزی سوک جماعت کے چراغاؤں کی عبادتوں کی دا بدعات ہے امت مسلمہ دل بالکل دا پیک علماء دا ٹاپ علماء دیتا بدعات وی لی اندھی کول پکار علماء دیوبند کے دا سے عالم نہیں چاہا دیتا بدعات نہیں ویلے اکثر و بیشتر علماء دیتا بدعت وی اور دا یہ وجہ دارا چہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا عمل کے دا دے سے شے نشتا رکھ اور دا ٹھیک دا صحیح حدیث سی اگر بیان کا
شعبان آغا میاش دا چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با اکثر د شعبان د میاش تا روجی نیولی درنا منعی سن دے ویلی شعبان در رمضان نمخ کی میاش تی در رمضان خو بے ٹول نیولا او در شعبان بے مکسر و بیشتر ٹول نیولا خومت بے منکو پدے وجہ چی دی رمضان تا تکڑا پا دیش دغه فضیلت ده دا فضیلت څوک نه بیانې څوک یې کوي هم نه آیوش پرونه کې او دی ورته دا ښیي چې د بعضې خلکو تقدیر کې دا لیکلي او په دې شپه داسې وشي او بایې سړی په مړو کې لیکلي او په بازار کې ګرځي دا روایتونه ټول دروغجن دي صحیح احادیثو کې په دې باب کې څه نشته غلطي چا ته لګېدلې ده نو غلطي یو لوی امام ته لګېدلې ده خلق و خیال لائی چه امام نہ غلطی نہ کی عوام علیم ذہنیت دا سے جوڑ کری چه نہ دا امام استاذ نہ غلطی نہ کی استاذ دا امام نہ غلطی کی کنے کی امام چه کم دے دینی لحاظ سرا دا قوم نہ غور رہی اگر نم غلطے کی مجتہد امام نم غلطے کی تو صحابہ کرام و شاگردان ہونا چراغی منگو سے ذکر کول غواڑو امام مجاہد مجاہد یو ڈے لوے عالم دے تو سیدنا عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ خاص شاگرد دے اگر بارے کے دا قول مشہور دے چے جا جا کت تفسیر عن مجاہد فحسبو کبے چکل مجاہد تا تیو تفسیر بیان کی نا تفسیر تالا کافی دے دیر لڑ عالم دے لیکن معصوم خو صرف انبیاء علیہ السلام دیو شخصیت پا بارے کے دا خیال ساتل چفلان کی نے غلطی نے کی دا وطا وطا رسول ویلی دی اگر چې ته په خلې د ختم نبوت هم قائل یې دا عقیده چا باره کې مسا دی لوی نه لوی سړی وایي څه نه څه غلطۍ کېږي یا شعوري طور شي یا غیر شعوري طور شي یا قصدن عمدن شي یا استدلال کې غلط شي اجتهاد کې خطا شي حدیث نه یې سره له خطا راشي دا آیت مفهوم غلط بیان کی دا امت من حیث الامت اللہ دا گمراہے نہ بچ کر دے لا تجتمع امتی علی الضلالہ دا سے نشی کے رہے ممکن نہ رہا چھے ٹول امت تے پہ یو گمراہے جمش کہ یو قسم پہ کے اختلاف ہو کنو تو پوشا چھے دا خبر صحیح نہ رہا دا تفسیر دا مجاہد دے دا مجاہد یو سو غلطے دی یو غلطی پہ ایک دا رہا امنگ چویل چلے تم مبارکتن تفسیر اگر بیانی لیلۃ القدر اغلطی ردا اس قابل مصنف اگر معاف کرن رے زکدا غیبت نہ رے منگ دن بچکو خلق دا غیبت کاری دا غیبت نہ رے دا تنقید نہ رے دا چاپسے خبر کول نہ دی بلکہ زمونگ دین چمنگ تسوئی اگر خیو تو دین زمون گدا وئی چلو قرآن نزول رمضان کے شور شو پر رمضان کے لیلۃ القدر دے لہذا لیلۃ المبارکہ دا پر رمضان کی پکار دا تو مجاہد قول دا قرآن خلاف تھا دمرا خشک دماغ بم زانا نہ جوڑے اس چدا تقابل شروع کی چدا مجاہد دا قول دا قرآن خلاف دے پدے وجہ مجاہد کافر دے نعوذ باللہ من ذالک دا بکواس وم نہ کہ دا انسانانی دماغ برباد شی استدلال غلط شی دا قول غلط ہے دا قول منبوز دے قرآن نہ دا معلوم دا چے اللہ رب العزت دا بنی اسرائیل نہ قردہ خنازیر جوڑ کرو شادوگان دے جوڑ کرو خنزیران دے جوڑ کرو قرآن دے گواہ دے نس
خود مجاہد یو قول لے غویل چنا اللہ دا دی شکلونا نو مسخ کری اللہ دا دی اخلاق لکدو شادوگان و خیزنیران و پشان کری ترا مجاہد قول دا صحیح دے دا قرآن خلاف تو دا مجاہد دا قول سرسید احمد خان خپل کرده دے دا گمراہ سپہ سالار پاک و ہند کے اثر سید احمد خان دے دا کار دارے چھ گرے پڑے اقوال باغ راخ لی او دا امت پسرے ورت پیخ پٹول قوم کے پٹول امت کے دارا مجاہد قول لے صرف بیاد آگن دا پرویز خپل کرده دے عبداللہ چکڑالوی خپل کرده نور منکرین حدیث عقیدہ پیش کری اوئی دا چا اصل کے شادوگان چی دا دیر بدکار شیرخ بدکاری پا گیڑے رضیات دا ناغوئی چا پوری کی پوری قوم زنا میں مبتلا ہو گئی دے مطلب کئی چا دا ٹول قوم دا ولی اسرائیلو پا دے بدکار کے مبتلا شو پیتا قرآن مجید ویل اسی قصے گئے قرآن چکلا دا بحثو کی دا بنی اسرائیلو بحثو کی او بیا دا غینا قردا خاسئین جوڑ کی بیا سوئی فجعلناها نکال اللی ما بین یدیها وما خلفها وموعظتا للمتقین دا بنی اسرائیلو دا شادوگان جوڑول دا مونگا یو نکال کو عبرت کو مونگا او دیکھ مونگا یو واز یخدے دا قوم دا پارا چا متقیان دی پا زناکار کے دلو کے دا کمی واز دا پا دیکھ دا کمی نکال دا دا لویلو خلقی تفاصیر لکی سوچ نگی قرآن تا چا قرآن سوی دا سویم تو مجاہد قول پا دے وجہ غلط تے پٹول امت کی یو مجاہد دا تملاوی دا چی دا آغا قول دلاواغستو لٹول خلقو ذہن کے اس آغا سنڈی را سنڈی ابھی جی ما تحقیق کر دے دا مونگ شاگردان تو یا تحقیق نہ دے دا تحقیق دے دیتا سے گرول را گرول وی چی دین بانے نپو اے گے نو گروے مور بورے زیادہ امکہ ودا ظلم دے دانن دیر و خلق و کار دے نہ پا قرآن پوئی گی نہ پا حدیث پوئی گی اسے گری را گری نتیجہ را ہے چھے انکار حدیث شروع شو دا مسلمات تو انکار شروع شو بالکل دا ناقص علم وجد دانا چھے گنی سر سے علم دے علم ناقص دے دا سے دا سے تابعین تیر شوی دی چاہی بویل تماتے و حدیث و خیا دا ہر حدیث ماخذ زدہ دا قرآن کے خیلے شو یعنی یو حدیث زمان مخی اولولا نظر بتا دا دا غیب بنیاد دا قرآن نو خیم چی دا حدیث قرآن کے فلان کی جائے کر دا خود جدا چی خلق اس پا اخپل و وخو بخو کلان دے ودلخ سوک علم کلام کے بخت شیری سوک نحو کے بخت شیری سوک صرف کے بخت شیری قرآن و حدیث تے پا دری تا دے وجہ نے صحیح جواب نرازی دا غلطی دا علماء دا پکار دائی چاہی خپل اصل علم دا قرآن علم و دا حدیث علم اسی نی پورو لگئی عوامو تا خواہ پیش کئی چا خیرکم من تعلم القرآن و علمہ پتا سکے غور آگا دے چا پخپل قرآن ہوئی یا نورو تے اخی مولا سے اتوائے تال درجی تا پر ہو جائے کہ دبل سے دور شروع کر دا دا فتنہ جوڑا شوئے دینا دا خلق و تا دا حدیث و اہمیت بیانے ویتا لخبل درجی دے دا دورہ حدیث نا وہی دا کم چکی گی دا مجاہد دیو بل غلطی دارا چاگوئی چا قیامت رس شکلا نو قرآن فرمائی عصا ربکا ان یبعثک مقام محمودا زر چا اللہ وطا مقام محمود تورسی در شفاعت مقام دیکھ دعا کوئے چا اللہ
زمونږ سفارشی رسول الله صلی الله علیه وسلم مقام محمود دا به ویل چې الله رب العزت وا رسول الله صلی الله علیه وسلم ځان سره په عرش باندې کی نه دا مجاهد قول لے. دا درې وړ اقوال لغه غلط دي. الله په عرش سوکنے کی نه اگر داغ اختیار دے داغ حکومت دے داغ مملکت دے لا یشرک فی حکمہ احدا اللہ پخپل د استوا پزے کے سوک شریکی نہ توحید خلاف بن کو مجاہد لوے امام دے لیکن دا داغ غلطے دی داغ دا غلطو دا وجہ لیلۃ القدر مت ہوا گئے لیلۃ مبارکہ مت ہوا گئے دا پدیش پو کے انشاءاللہ روان دے اور رمضان بارے کے 27 رمضان بارے کے ڈیرا حدیث تھی چلے کہ یقینی طور لیکن اللہ دا پٹ ساتل دے پدے وجہ پٹ ساتل دے چ مسلمانان پدے کے زان خو کرے اور سو مقصد نشتا پدے زان خکڑول آخری لست ودے زان خکڑول پدے کے بیا ناتکیش پہ زان خکڑول اور پائے کہ بالخصوص پوشتم رمضان مان زان خکڑول دا مقصد دے دا روجے داروز دا جمعے داروز دیر افضل لکھ ہفتہ کے افضل راضی کنا او پدے کم اللہ او ساعت یہ خرے چکاغے کے او انسان دا اللہ نے سو گوڑی نہ اللہ بے ضرور اٹھ گئی لیکن اٹے میں کھودنے نہ دے خدا غی نمونگ دا فیدہ واغ استا جی بس جمعی مانزل لر شانو رو بازار کی گردو نا دا ٹول اروز دعا کی تیرول پکارو دا جمعی ٹول اروز او بالخصوص دا مازیگر نرستو تر ما خامو بورے دا وقت مسجد کی تیرول پکارو پا غی نزمونگ نوے نسل پوئی گا نپے زور نسل پوئی گا تے بار بار پوئے گا جی دا ٹیم روزانہ دا جمعی پا روز دماجیگر نہ تر ماخام بورے دا جماعت کے تیر کا دیکھے بھائی ان شاء اللہ تعالیٰ ڈر بہتری دام پدے وجہ چا حادیث ڈیر پدے باپ کی دی چاہ دماجیگر دا ٹیم نرست ہوئی دیکھے مقصد ابہام کے دائی لگتا تو یہ سڑے یو پینشپک غباری کی دی ہوتا تو وہی تھی کہ یو غبارے کے شل در روپے دی معلوم ہے کپک دیکھیں مقصد دائی چتاؤ کڑی تو کوشش ہو کے خپل کامیابی اور ناکامیابی ظاہر سے لیلۃ القدر داسی اسی سے بعض نادانان پدیش پکے صرف دنیا واڑی صرف دنیا مواڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا خپل پسندیدہ بی بی سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تپوس کو رسول اللہ نے ماجا ترمذی ابو داؤد حدیث سے چیا رسول اللہ کا پریش پہ بانے زوی خشم جرتا سد دعاؤکم مداغے الفاظ دعو اللہم انکا عفون تحب العفو فعفو عنی یا اللہ تمافی کا ان کے یا اللہ ستا مافی خو خدا زما سوال دارے چھ فعفو عنی دمخ کے نے اللہ تا اسماء حسنہ ذکر کر اللہ میں نے کا عفو دا اسماء حسنہ بھی زمون خلق ہم اسماء حسنہ بانے سوال کی نہ بچرے نہ پوئی گی یا اللہ تا عفوی عرش محفولش احسان کا ان کے او باللہ چستا فعل رہے استا کار دے تحب العف اللہ صفت دے محفول لے خوخی چکہ دا اللہ معاف کول خوخشی لے انسانان لم پکار داری چہ دیم معاف کول خوخشی دے خپل روڑ نہ معاف کئی خپل زوائے بنا معاف کئی دعا بکئی تو پا دعا زان پوئے کھنے تو دعا خو مطلب دارے چہ اللہ قادر دے لیکن اگر خپل دشمن نہ بدل نہ کھلی قیامت پورے ورتے انتظار کئی تر مرگ پورے لیکن مسلمان پدے نہ پوئی دے صرف پیسوں جمع کو لوا نہیں پوئی
په اشارات نه پويږي چې تا الله ته ویل تحب العفو نو مطلب دا چې ته مخخ کړه چا بندې ته شیطان بندې د کم ذات چې بندې نو هغه ذات هغه عفو باندې سزا باندې قادر دی لیکن دا یې باوجود معاف کول کوي نو تا هغه ته وی تحب العفو فاعف عني نو ما وبخي ګوره فاعف عني پکې دعا رکھ دا نور چې څه وویل اللهم انک عفو تحب العفو دا ټول د الله صفات دی نو د الله انسان مقصود چې کوم دی ډېر مختصری تمنا مختصر سی مگر تمهید طولا نیخ یعنی تمنا مختصر دا الله هغه دا چې ته په مونږ رحم وکړه لیکن هغه ته اوږد تمهید مونږ تړل نو یو خدا چې کوم شپه راتلونکې ده پنځویشتم رمضان اوویشتم او یو کم دیرشم عموماً او په دې کې ستائیس رمضان په دې کې خصوصاً عبادت وکړه ماخام د مونز ناش په شروع کیږي نو ماخام مونز لازمن جماعت کې کوي مونږ خو دا خپل مقتدیان الحمدلله ټرین کړی دی مونږ ورته ویلی چې بھائی یو کجوره خورای کور کې بیا راځه مونز کوی بیا ځای وروستو کوی بیا یو سړی چې پنځلس ګنټې شپاړس ګنټې اتلس ګنټې نار تیر کړي دی پنځه منټه نشي کړی فرق خو نه غورځي صبر هم داره چې ډوډۍ هم تیاره ده او دې خوا د ماښام مونځ هم تیار ده تابوس کلی تندرې ماته شوې ده کجوره دې خوړلې ده مسجد کو که مونځ دی کسری اکثر خلک خو دې نه محروم وي خدا باقی روزې ځان مو محروم وای کوشش دا وکړي چې دا برابر شي دا شپه تر کومه ټیمه پورې نو قرآن وی هی حتا مطلع الفجر د دې دا برکات چې کوي دا پشمنی پوری دا کسی بھی سیم کوي چې دا یو منٹ ہی ہو دو منٹ ہی ہو پوٹے ساتھی ہو دا گپ مم لگا ہے تو قرآن او دا حدیث لاندې جون تیر کے دا دا ماخام نشورو شی او دا برکات حاصلی گی تر مطلع الفجر پوری نہ کہ سڑے ماس ہوتن نہ کولیشی نماز ہوتن دیو کی یہ اولس بجے کولیشی اولس بجے دیو کی درے بجے پاسی دیہی درے بجے دے پاس خپل مشقت سٹرگل جاری ساتل پکار دے دویم خبرہ چدا غین نئے روز سر تعلق دے اغدائے چا اکثر جماعتنوں کے کنن آخری شیب الفرض جمعہ نو خلق دیتا بیا جمعۃ الوداع وای او چغه موالکی یا الوداع یا رمضان دا ټول بدعات رسومات ری ضرورت نشته رہے انشاءاللہ اللہ توقع ساتو چې موږ لا بل کال بل کال بل کال بل کال دنیا خو په امید خوړې شي نو الله دا برکات رډیری مودی پورې زموږ نصیب کی دا برکات مختصر شین دے دا ډیر درون شی دے دریم سیز چې هغه دې سره تعلق لري نه نه روز سره هغه قضا امری ورته وي دا د عجم و دے ملک ملکونو کې دا بدعات شروع ده دلته خو الحمدلله کافی مده شوې ده نه یې البته دې خوا یو دوه کلي دي کشته دی اوسم هغه دای چې ماسپخین منځو کې د جمعې او د هغې نه وروسته یو کس پاسي نو د سهار دپاره بانګ وایي د ماسپخین بانګ وایي او په هغې کې هم وایي الصلاة خیر من النوم اوس مې اورېدلی دی چې خلقو ته لرکړ دی والله اعلم لیکن چې اعتراض خو پہ راضی کا چې ته وایې چې مونځ غوره یې د خوب نو خلک ګدرے ماسپخین کې څوک ګدی جمعې په ورځ تو دو رکعت سنتو کی دو فرضو کی جمع سرا امام استاد لگ جائے تو بیا نمازیگر دا پار بانگ ہوئی یو نو صدور سنت صدور فرض او دو سنت دا بیا ہوئی بیا نمازیگر ماخام و ماسخوتن
بیا وای چې زمونږه د عمر قضا وشو نو بس وای اندره پاره چټی کړو تا ولنم قضا عمر یې بیا هو دنه معلومه دا شوا چې راتلونکي زمانه کې امتا ته ضرورت د مونږ کول نشته دا سیز بدعت ته دا چرته نشته په دین کې دے باپ کے ساتھ حدیث سریا موضوع دی من غلط تھی اور دے خاص مکتب فکر دے دا آگی کئی بلے سوکی نہ گئی یو خاص مکتب فکر دے آگی کئی علماء دیوبند آگی دا شئی نہ پیجنی آل حدیث ہم نہ پیجنی دا اہل تشیع ہم نہ پیجنی بس یو فرقہ دا آگی دا کار کئی او هغه صرف پاکستان او هندوستان کې ده بل ځای نه په هیڅ دینی مذهب کې شافعیت کې حنفیت کې مالکیت کې حنبلیت کې اس ځای کې دا شی نشته نو دې فتنې نه ځان واقف ساتی چېرته د هغې تقریر وورې نو دا مه وایه چې یاره موږ د استادانو څه پټ کړي دي څه پټ کړي نه دي بلکې واضح درته ویلي چې دا بدعت ده مدایو سو خبر وے دیر وے سر متعلق ان شاء اللہ کہ اللہ تو منظور ہو بیا آئندہ جمعہ کا اختر نو بیا و نور ان شاء اللہ مزید اوایو اقول قولی ہذا استغفر اللہ علیکم و السلام